أمامة ابن سهل يعني سهل بن حنيف رضي الله عنه زويدة قيسكي وإذا ما بلار لدغ حنين بدي غزاكي لمبل غسلكو ناغي وتشوغا تشوليوا أغا تشوغي لريكرا وكان رجلا أبيضا أو زما بلار رنگ تكس بين سلو أو دير كل بدن الله غلا وركده ودير كل سرمني ولا وركده نو كل شيء سهل بن حنيف لام بلا وده شو غير لري كده نو عامر ابن ربيعة دا عدي ابن كعب رور دي بدا قتيم كنا سنا غو تو كتو شي كلا غدا بدن خكارشو دا وجي او ملا او خيط دا خكارشو او دو تو كتو نو دي سيوي ما رأيتك اليوم قط ما بخبل جون كي داسي خيست بدن نريد داري او ما بخبل جون كي ديسي سبين سر من نداري داري دا خبره او روايات كي ديس رازي مختلف الفاظ دي او اتو خاغه وبوكي ولارو لامبلي دا خبره كولا او سهل بن حنيف رضي الله عنه اگر باغ وبو کی رولی دو پڑھ دو پدی وبو کی سم خلق خبر اکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر شورا ہے او تب پیرالا غصم تب پیرالا نبی روایت کہتے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدی سینہ باندی ہوو چی کلے ہوو گزارونے والا ورکلو ناغل اک برابر شو تپوسیو کی چی سکی سدا ناغو تا دا عمر بن ربیعہ خبر اکڑا نظر إليه عامر بن ربيعة عامر بن ربيعة وتكتري نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم عامر روح زيده وراش غصه شوهتا على ما يقتل أحدكم أخا تسويل إذا خبل يوصلين عليك يخبل رور وجني هلا إذا رأيت ما يعجبك بركت يو شيء تستا خوخي وتا ولده خد بركت دعا ولو غالك كي الله دبك بركت وجي بارك الله ويا تبارك الله ويا إذا رأى أحدكم شيئا يعجبه فليبرك تاسو كي جي كالي سوك يو شيء ويني أو أغا شيء خوخشي ندبركت عادي ولا والي فإن العين حق زكا جي نظر لكي ده حق دي دي نظرش نظر لكي ده حق دي وروايات كي لازي جي نظر إنسان قبر ترسي أو أخ بتيلي ترسي نظر كوري سڑا وجني أما مولي خبري ندي خوزو منغا بختنو دي جيو ايرا ما شاء الله و تبارك الله و زمان نظرنا لك زمان نظرنا لك او چه شئ وين اخ اخ اوه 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 دي گاڑی تاو دي کور تاو دا بلدنگ تا بدا جه گوری توپی بتیولی گی پا کول بتیولی دا شتیز هم با دی پختنو کدی دی پرده حساب کئی پرده حساب اگر اسوک چی دا کور و دکان مالک تے اگر تخبل تاریخ دوم را نیده معلوم سمر چی دوی تا معلوم دے که گاڑ ولیڑی او سامان کوزی دکان تا دے بلیلی نودر جی گوری دا سم مالک اس کو که خیست گاڑی گروانی جی دے بلی بزی سر روالی شاد کافی رزوی دے وی که سپین جامد واچ ولی جی دے بلی تنہر گوری که بچی ده سرو خسته خسته بچی ری ده برده گول او داده او چت شان والا مسلمان کار نده دو کار کوا یو چی سشه دی خوخ شو نو ده برکت دعا غوالا چی نظر نش ماشاءالله تبارک الله و دویم هر شی تا مگو رزان نهر مجوڑا وا ار جی گاڑ تیری گی تو دا گوری بلڈنگ گھٹ دنگ بلڈنگ دی تو دا گوری دکان کی گرن دستر گی دی رویشتی کسوک پداری تزم دی بازو خلو گی دا درشتی بمانا بخبا کی گئی نا رشتی اقبری بکو دا سی نیغ نیغ بگوری دا سی نیغ نیغ چی تبا حیران شیئے لکی دا سی چلے آخر زیو پیر گاڑی گنا سو او یو کس کیمرہ پٹکڑے ہو پا ما خودی سی پٹکڑے ہو لکہ ایک سرے پورا ویستو بہونی شوی شیشے میں کہتا گڑمائی سی خزمت نا ناوی زیزہ وہ گرو روان شو سی چلے لکھ میں سی خزمت تیوی کمان
سما سنه ده نه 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 اسی اسی ستو یو سړی ته داسې کته یو سړی سره به ښځه روانې بچی به روانې او دی پسې سر هم روانې داسې قسمه کارونه په درون انسان پورې خوند نه کوي. دا د اوچت مسلمان شان دی، یو سړی روان دی ستا پې نظر پرېوتو، ښکلی ګاډی دی ورسره، سړی ښکلی دی، بچی ښکلی دی، دکانې دی مزیدار، تجارتی دی، یاره الله دې پکې برکت واچي او د الله خزانې پراخې دي، زالتي مو غواړه یا الله وایي د دې کې د دې کې برکت واچي او مال هم داسې راکړه. څه خیال دی نه بعض وایي وی الله مال هم راکړه خو دنیا واخله شتي پکې داسې ورب الکعبه داسې حسد والا پکې شتي ښه یا الله وایي ما هم دغه شان خوار او زر ساته خو دې خوار که یو عمر له خوار ګرځي که پردي مالونه چې حسابوي ځکه چا دا خبره کړې ده وي حسد څه عدل او انصاف والا دی. حسد نه دی، ډېر انصاف والا دی. ولې انصاف والا دی؟ وي هغه څوک چې حسد کوي نو هغه پکې خراب کو، انصاف یې وکړو که لکه یو کس سره زه حسد کوم نو دا حسد ما خرابوي که هغه خرابوي؟ ما به خرابوي که نو د حسد انصاف وکړو که ظلم یې وکړو؟ انصاف یې وکړو. نه دی به د شپې پروت وي حساب به لګي کټ کې واوړي راوړي د پلاني دا بلډنګ او د چې دا میاشتې دی صبر د تنخواه سو شپږ زره ده شپږ زره او ټیم چې بس ولګي نه زره نه زره چې دی کلي ته لېږي نو دا په بیالیس کې چوالیس کې ورځ ضرب ورکړه او د کافر زوی لوی شی لېږي او هغه خبې غم خوب کوي پروت دی دنیا نه مزې واخیستې ژوند نه مزې واخیستې او دی پروت دی په دې حسابونو کې پردي حسابونه کې بړه خپل ژوند تېره وه الله ولا رزق ورکړې دی ډېر دی وایي الله ښه ډېر ولا ورکا او موږ لم راکه یا الله وایي داسې وایي. نو دا یو واقعه راغلې وه